كافر او نافرمانه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نافرمانه شي په دې مکه دي سم مطلب دي چې دې خوري شي د مکه سره اذن ابدن خوري شي ولا يكتمون الله حديثا او نبشي پټوله د الله نس خبره یا او نب پټي د الله نس خبره خراب شي قران کې چلو دوی به خبره پټي حق بنوي نو دا خبره یاد کړي روانو درسونو د پاره دا خبره ډیره اهمه ده چې قیامت ورځ 50,000 کاله دی کې قسمه قسمه احوال راځي کله به دوی خبره نه پټي کله به دوی پټي نو چې کله الله وی خبره به نه پټي نو دا یو حال بیانوي دوی چې 50,000 کاله معمولي ژوند نه دی داسې داسې ورځ نه څنګه چې زموږ دا دی چې 24 ګنټې دي یا 12 ګنټې دي 50,000 کاله ورځ ده په دې کې سم احوال دي نو په دې کې دا سوال مناسب دی چې دا څنګه دلته الله دي سي او دلته دي سي 50,000 کاله دي هلته هر څه کېږي یو وخت به راشي چې خلک مجرمان به خبره پټي یو وخت به داسې راشي چې ټول حقیقت به الله ته بیان کړي د دې دپاره که چېرته الله د دې د لاسه معاف کړي اول خو به دا سوچ کړي چې په پټېدو به کامیاب شو بیا به وایي چې نه نه راشه ښکارې کړه نو چې څو پورې په قرآن پوه شوی صحیح نه که نه یا په حدیثونو نو اسې د ټکراو او د اشکال دعوه مه کوه د څه وایي زه پې نه یم پوه شوی کوتهي وایي زما ته اوس الله یو څو احکام بیانوي چې دې تعلق د منځه او د اودس سره دی مناسبت څه دی هغه دا دی د قیامت په ورځ الله ته ودرېده دي که نه نو الله وایي دلته م یو ودرېده دي ماته دې له توجه ورکړي چې هغه ودرېده نه ته اسان شي هغه مونځ دی الله وایي دې ودرېدو له توجه ورکوي چې هغه ودرېده نه ته اسان شي یا ایها الذین آمنوا ایمان ولو لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى منیج دیکھیے گئی مانزه ته په داسې حال کې چې تاسو نشئ دا کومه مرتبه ده د شرابو د حرمت څومره مرتبه ده دویمه اوله کې وایي چې فایدې هم دي تاوان هم دی او دلته اوس وایي چې مانزه ته هم کې نشم کړي نه به ځي مانزه ته بیا رابه شي سورة المائده کې بالکل حرام د دې شان نزول کې دو واقعی دی او دا چې بعض صحابه کرام میلمانه شیو دی او صحابی سره او شراب حلالو نو هغوی د ډوډۍ سره شراب وسکو او هغوی بیا وران شو د یو بل سره جګړه کړې وه نو په یو بل وینه راماتې کړې وې لیکن شراب سره خو عقل ختم شي الله دا ایت راولي او یو شان نزول کې درځي چې یو کس شراب سکلی او مانځه ته مخ کې شو د سورۃ الکافرون وي نو باغې کې ګډوډ شو یعنی مطلب چې بندگی ولا اعبد ما تعبدون او زه بندگی نه کوم داغه څه چې تاسو یې کوئ هغه پکې الټه وي زه بندگی کوم داغه څه چې تاسو یې بندگی کوئ شراب داغه نشې د لاسه څه شو ګډوډ شو الله دا ایت راولي خدای سړی ملامت لري دغه وخت کې ولي شراب حلال ولا نه دي منع کړی نو ځکه به زړه ته دا قسمه خبرې هم نه راولي چې دا څنګه او دا یو دیسې او دا هغه وخت کې شراب څه وو حلال منیج دی کېږي مانځه ته په داسې حال کې چې تاسو نشئ حتی تعلمو ما تقولون تر دې چې پوه شئ په هغه څه چې وایئ تاسو دا حکمت دی الله غواړي چې ته په دې مونځ باندې پوه شي دا ته څه وی او چې بې نشي په تر پوهېږي نو څومره کمزورې څومره ته کمزورې چې ته بې نشي نه پوهېږي یا د دنیا په سوچونو کې ورغلی په مانځه نه پوه یا عین په مانځه کې ولاړ او ته به وایې چې دغه دی ورغې او یا به ګرمي کړي ا خوله به وازه کړي او یاره په دې سړی دومره بد کوي ځکه الله کړه سوچ کوم زه موږ ته دومره بد کاري چې دی به الله ته سخت کاري
چې الله ته ولاړ له خوله به وازو کې نه پلاسک دي نه کنټرولي نه څه کپڑا بعضو پکې ډرقي بعضو پکې یو شي دی په قرب پوهېږي دی په دې پوهېږي چې الله څه ویلي او بیا چې په پرو جماعت کې هغه تبیو کې دی د ماښام په منځ پوهېږي یا دی په تراو پوهېږي دومره شی خوړلی چې سا یې نشي اخیستی سا د بعضو دا خیال دی چې د دې اوښانو په شان یا د دې بعضو څارو په شان زموږ هم دننه داسې مشینری لګېدلې دی چې دا تکه پکې ذخیره کېږي دا خوراک سبا له بهتي بیا لږ نور راوباسو هر دې چې دننه څه سیستم نشته ګوره چې دا ذخیره کېږي دا چې ته ور واچې او دې چې پورې تا ځان بند کړو ځان سره دې ظلم ونه کړو.